دا جنۍ خو څړیکه ده پر هر ته واده شوې ده. یو خاوند یې مړ دی اوس لیور ته واده شوې ده. هغه چې ښه ډېر تعلیم یې کړی و استاده وه. هغه چې ښه ډېر تعلیم یې کړی و استاده وه، هغه بې تعلیمه شانتې خر ته واده شوې ده. دا په ژوند مینه جنۍ هسې زهر نه غواړي. دا په ژوند مینه جنۍ هسې زهر نه غواړي. دا چېرته د مینې نه منکره ته واده شوې ده. زه هم ښه ساده یم چې تا د رب نه غواړمه. زه هم ښه ساده یم چې تا د رب نه غواړمه. پرخه د سحر نو کله لمر ته واده شوې ده. دواړه به جوړه جوړه روان د ننګ میدان ته وي. دواړه به جوړه جوړه روان د ننګ میدان ته وي. ښه شوه چې ملاله جنۍ نر ته واده شوې ده. ولې بیا شاعرې ما شاعر سره واده نه کړو؟ ولې بیا شاعرې ما شاعر سره واده نه کړو؟ اورم چې ډاکټره یو ډاکټر ته واده شوې ده. هره دویمه او دریمه پښتنه صنمه کونډه ده. هره دویمه او دریمه پښتنه صنمه کونډه ده. لر ته واده شوې او کبره ته واده شوې ده. دا په ژوند مینه جنۍ هسې زهر نه غواړي. دا چېرته د مینې نه منکره ته واده شوې ده.